ما و همکاران ما در اداره ارگانهای محل که مدیریت امور حکومتی را در ولایات و ولسوالی ها و قریه ها و محلات داریم وظیفه خود دانستیم و به عنوان یک تکلیف ملی که از قهرمانی های شما و از فداکاری های شما تجلیل کنیم و نشان بدیم که مردم افغانستان یک پارچه و یک دل در کنار قوای دفاعی خود هستند و هیچ توطئه و هیچ تهدیدی نمیتواند این دیوار آهنین را و این سد آهنین را و این سنگر فولادین را از مردم ما بگیرد. مردم ما در کنار فرزندان خود، در کنار برادران خود هستند و شب و روز دعا میکنند و حمایت میکنند. یو نظام چه کامیابی چه خلق ورسره وی او د دې مثالونه مونږه بیلګې دالرو. دغه ځوانان چې تاسو مخې ته ولاړ دي ګرانو میلمنو، د هغه ځوانان دي چې له ټولو اقشارو نه دلته جای لري، له ټولو ولایتونو د افغانستان نه دلته جای لري. دلته هیڅ پکې قوم مطرح نه ده، ژبه مطرح نه ده، او نور مسایل تنظیمي و حزبي پکې مطرح نه دي. تنها یو موضوع مطرح ده چې د هغه د افغانستان ساتنه، د ملي منافعو ساتنه او د افغانستان د اسلامي نظام ساتنه دا ورته مطرح ده. او په دې عزم او اراده باندې دا ځوانان کلک ولاړ دي او د خپل وطن او د نظام دفاع همیش کړی او په هر سنګر کې خپل دښمن ته غاښ ماتوونکی ځواب ورکړی. د دغو ځوانانو ملاتړ، ستاسو راتګ، د دوی هغه عزم او اراده چې د افغانستان د ساتنې، د تمامیت ارضي د ساتنې او هغه انګیزه چې دوی د وطن د دفاع دپاره لري، د اسلام دپاره لري، د خلکو دپاره لري، د خپلو خویندو میندو وړکیو ماشومانو د دې دپاره لري، دغه انګیزه او دغه مورال د موږ نور هم پیاوړی کوي. I'm not afraid to die.
لکه څنګه چې موږ د خلکو بچی او د خلکو لمنځ ټول شوی یو د خپل خاورې کور د دفاع په خاطر باندې په همدې ته په کتو سره که څه هم موږ د خپل وظیفه بولو خو جات دا چې مشران راځي او ولسی خلک راځي سپینګیر راځي او موږ نه ملاتړ کوي دا زموږ دپاره د ویاړ غرور او افتخار ځای دی چې زه بیا هم ترېنه ډېره مننه کوم. دویم سوال په باره کې دی چې تاسو وکړه چې د امریکایي ځواکونو وتل موږ ډاډه یو ایمان لرو لکه څنګه چې دا خاوره زموږ کور دی لکه څنګه چې نوره نړۍ او د نورې نړۍ ځوانان له خپلې خاورې دفاع کوي او ساتنه یې کوي همداسې موږ هم د خپلې خاورې نه دفاع جهاد بولو فرض بولو او له پخوا نه په مورال سره میړان سره دا چې خارجي ځواکونه وو د باندنی ځواکونه وو هغوی راغله موږ سره یې مرستې وکړې موږ یې تر یو ځایه بار له ډېرې جګړې مرستې وکړې او موږ سره یې د ښوونې او روزنې په برخه کې تر اوسه هم ملاتړ شوی نو موږ ترېنه مننه کوو خو دا موږ خپل اصله وظیفه بولو ځکه دا هېواد زموږ کور دی او دفاع یې په هر وګړي باندې فرض ده. دوتا خدمت او تکلیف تا د دې وطن بچوتا د دې وطن بچوتا چمتو دے سرخندو تا خدمت او تکلیف تا د دې وطن بچوتا د دې وطن بچوتا پمینا وطن سات د وطن طرفداران دی زمن کمانډو یان دی زمن کمانډو یان خدمت چې دا وطن کړي بریالي او اتلان دی زمن کمانډو یان دی زمن کمانډو یان پتورو تورو شپو کې دوی ګرز سرحدو کې هیواد تختو مایرو کې هیواد تختو مایرو کې پتورو تورو شپو کې دوی ګرز سرحدو کې هیواد تختو مایرو کې هیواد تختو مایرو کې الله دې بریا ورکړي دا زمون خارمانان دي زمون کمانډو یان دي زمون کمانډو یان خدمت چې دا وطن کړي بریالي او اتلان دي زمون کمانډو یان دي زمون کمانډو یان. پښواک خبري اژانس د پیښو رښتینې هنداره.